الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم الحديث الثاني عشر عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة وبغائط ولا بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا قال أبو أيوب فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت نحو الكعبة فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل دمنار إسلامي راديو زلتا نزدي أوليدنكو دجون مشال خبروني من والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوش من دمنار راديو دستوديونا دعمدة الأحكام ده ځخه دا یو حدیث په وړاندې کولو حاضر یم امید لرم چې خبراورانه سره ترخه واوري او د نبی علیه السلام, السلام په دې زرینو او خیستا آداب او اخلاقو د عمل کولو حس وکړ ټول په شریعه او د الله جل جلاله نه د صحیح بیان کولو توفیق واړم زمونږ ستاسو درس د عمدت الاحکام د کتاب د کتاب الطهاره د باب النیه او احکامها د لسم حدیث ته دا حدیثم د قزای حاجت د ال... کی آداب, آداب او د قزای حاجت د یو عملی تاریخي په بیان کې راغلې ده لکه مخکمه شوې په قزای حاجت کې حاجت وو پوره کوله کې چې سادهاب قولي دي او سادهاب عملی دي په آداب قولي یو کې مخکې تیر شول چې هغه څوک چې قزای حاجت پوره کوي نو قولي ادب کې داده چې دغه دعا وای اللهو انی اعوذ بک من الخوبث والخبائس یو دیم ادب په دې حدیث کې هغه بیانېږي اراد قبلي احترام ده چې د قزا حاجت پر محل اغه څوک چې قزا حاجت پر کوي د مؤمن مسلمان باید قبلي طرف تکینني قبلي ته مخ او شاه د قزا حاجت په وخت کې وانه لویو د دین ځان وساتي قبلي طرف ته بنا مخ کوي او نبا ورته شاکي بلکې بداسې طریقه کوي چې قبلي طرف ته یا خې طرف راشي یا چپ طرف راش ولی ځکه پدې کې د بیت الله د کعبه د قبلي احترام ده او د قزای حاجات وخت د غندګی وخت ده په دې کې ازاله نجاست کیږي نو د کعبه د احترام په خاطر بن شاور غزی او نه به مخ ورغزی تر سوچ د کعبه مکرمه احترام وکړي تعظیم وکړي په دې مساله کې لکه اختلاف دي چې روسو حدیث کې به ان شاء الله په بل درس کې بیان شي الله فو توفیق سره چې مخ او شاګر زول دوانه ناروادی کزان لی ناروا دی. او مخ کر زول ناروادی او شاګر زول ورته جایز دي او دغه مسالې کې لکه هم اختلاف دي چې دا حکم صحراء او بنيان کې ابادي دواړو کې شامل له او کزان ته صرف صحرا ته شامل له وکلا شي ان شاء الله دا باب درم حديث مونږ بیان کو چغه در لسم حديث مجموعي راځي چې حديث عبد الله ابن عمر ابن الخطاب د ان شاء الله پر روان درس کې به د غیظ ذکر وشي چغه فرمای قال رقيت يوما على بيت حفصه زورز د حفصه کوته وروخته لم د کوټه بام ته وروخته لم چې حفصه د خور د نبی صلی الله علیه و سلم بیبي بی ده او د ازواج متحراتونه ده ویدہ د کوټه سر د وخت فلم فرایت النبی صلی الله علیه وسلم رسول الله می ولید یقضي حاجته خپل حاجته پورا کوو مستقبل الشام مخ شام طرف ته کړو مستدبر الكعبه او شای کعبه طرف تر غلیو دا په عادی کې نبیله صلوات والسلام قضی حاجت پوره کړي عبد الله بن عمر سر ته خلید د ابادی د حفصه د کوټه سر ته خلید چټ ته خلید پوری نبیله صلوات والسلام شام طرف ته مخه دا او کعبې ته شاده دغه حدیث کې به ان شاء الله د دې مسلې وضاحت وشي چې په آبادې کې مخو شاګر زول د حدیث ته ابو یوبن ساری آبادې تم شامل دي او سحرات هم شامل دي کنه ده په مجموع کې ان شاء الله دومره و یو ابتدا ان وس داسې وایو چې د قزای حاجت د آداب نه دا چې مؤمن سره د قزای حاجت پوښتکه به کعبه طرف ته د شاګر زینبه مخ گرځي زی برابر ده ک په سحرہ کې وي او ک په آبادې کې وي او فدې تطبیق د روایتونو دی ان شاء الله اور راجهہ بدای چاغه د نبی صلی الله علیه و سلم د خصوصیاتونه ده د گاغه د نبی صلی الله علیه و سلم فعل ده د نبی صلی الله علیه و سلم قول ده فعل کې احتمال خصوصیت موجودي او قول چې دا عممت فرعان پرمان صادرې دي دا د فرمان حیثیت لري کله چې تعارض د قول او د فعل راشه احاديثو کې نو د مصطلحو الحديث دې په درسو کې دا مونږ ویلو چې قول مقدمي په فعل باندې ځکه فعل کې احتمال د خصوصیت وي او قول کې شاید احتمال د خصوصیت نه وي دا عمت یو امر او نه وي نو مات په قول په سيزي کې د شي دغه فعل د نبی السلام دغه په باب کې خاص خصوصیت وي ان شاء الله دغه موضوع من په خپل وخت باندې روانه کو د الله په فضل او توفيق سره ان شاء الله تعالى مذاهب بیانو په دې کې ان شاء الله چې بده کې اراسومري دي علما په دې کې سره یا لري اوس رازو دي ته چې د حدیث لفظي معنا کو به په حدیث کې غریب الحدیث ته حدیث مشکل الفاظ د الله په توفيق سره ان شاء الله داغه وضاحت کېږي شیپه حدیث کې ګران الفاظ سخت الفاظ راغلي دغه صحیح معنا وشی چې دغه سم معنا ده اجمالی معنا څه ذکر شول ان شاء الله بیا به هم رنا وواړو درمه خبردار شه په حدیث کې یوسف فائدې دي فوائد د حدیث یاغه مثال چې په حدیث کې ذکر دي علما دغه استخراج او استنباط د حدیث نه کړی د راويستي دي ته هغه بیانول غواړي ترڅو چې امت د غلار تحقیق کوي د دا غا داف خپل کې اسلام یو دی کامل دین دی یو شامل دین دی د قزای حاجت نه واخله تر ستر عبادتونو د حجونو زکاتونو دروجو دا ټول ادب او اخلاق په کې بیان کیږي ضرورت د دین او حاجیت د انسان او تحسینات د انسان دا ټول دین کې بیان شوي دی او د دین د مقاصد نه دي د شریعت د مقاصد نه یو مقصد غ تحسینات دي چې مسلمان دغه اخلاق خپل کې چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق خو راکاسکا غ خوب کې قضیه حاجت کې بازار تتللو کې مسجد تتللو کې آداب مراعت کې څنګه نبی علی الصلاۃ والسلام مراعت کړی دی ترڅو چې ټول ژوند د نبی علی السلام په طریقه برابر شي او دا هدف د درسونو نه د قران او د حدیث درسونو نه دا هدف د زمونږ د ټول تعلق د الله سره جوړ شي او زمونږ ټول عبادتونه او ټول معاملات او زمونږ ټول کړوړه زمونږ خوب و و او راحت او استراحت او ای بیداری دا ټول د نبی علی الصلاۃ والسلام په اخلاق او آداب برابر شي دغه دین کامل دی د هغه د لفظ معنا د چ پټول دین باندې چلی دل دي او سړی چ پټو دین باندې ان شاء الله پر شپورس کې برابر لاړ ال داده دا دنیا کې ہدایت باندې او فخرت کې کامیاب د فلاح او د کميابي ولاده سړی لازم او استادو نصیب حدیث معنا او شبړه داسي کیږي الحديث الثاني عشر حدیث دولسم یا دولسم حدیث د دې کتابنه عن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه ابو ايوب الانصاري رضي الله عنه سخر روايته قال ذا فرماي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كريم صلى الله عليه وسلم لذي اذا اتيتم الغائت شكلتا سقا زي فلا تستقبل القبلة بغائط ولا بول مخمقر زوي قبليتا بغات قزاي حاجتكي أو نبتش ولا بول أو حاجت حاجتك ولا تستتبروها أو شاهم زوي قبلتا بغات أو حاجت حاجتك ولكن شرقوا أو غربوا لكن تاس مخ مشرق ترفتكي يا مخ مغرف ترفتكي قال أبو أيوب أبو أيوب رضي الله تعالى عنه فرماي فقدمنا الشام من شام تلالو بیت المقدس طرف تلاړو سوری فلسطین تلاړو فوجدنا مراحيضا قد بنيت نحو الكعبه من غسل خانی ولیدلی و مندل شد کعبه په طرف باندې جوړی شووی چې قضی حاجت تنوتلی او بیکه ناستلی یاد مخراته به کعبه طرف تو یاد اشارات لاله فننحرف عنها منبد الكعبه نزانتا و و پدې غسل خانو او پدې بیت الخلاغانو کې و نستغفر الله عز وجل او الله جل جلاله په خنه غختلا په هغه کې ناسولو کې چې موږ بکین ناسولو مخامخ یا شاګر زوون کې په وخت د قضای حاجت کې کعبه ته او پام بمنو نو دا غیب مد الله نبیه په خنه غختلا دا, دا حدیث لفظیش باړه و حدیث کې درې الفاظ مهم دي چې درې معنی يا ډول ضرورت دی, دی او ضرور غاېت سمانا ده مراحيض ستواي او حكم الشرق او وغرب دا چاته دي غايت دا غايت لفظ صفت د مکان دي د صفت د مکین نه دي غايت صفت هغه زیاده چې قضای حاجت پکې کیږي کی زکه المطمئن من الارض تغایت ول کیږي هغه ځکه چې مطمئن ده لری د وجودا د جوړه د سوک اطمینان پکې داري چې سوک دلته نشی راتللی دلته سوک سکي د خلک نو د ابادای نه وړاندې یو جووري د تغاية تل کیږي او د صحابه کرام په هغه زمانہ کې چې بیت الخلاغان کورونو کې نوې جوړې شوې نو دغه جوور او زین توفنه نوبت نوبت باندې ورتلل د خپل قضیه حاجت ته پوره کول د پارا په مدینه منوره کې به د کلی نه بهر دا جوور زین او کند دی وی دی کندو ته به په نوبت نوبت ورتلل ال ته خپل قضیه حاجت پوره کو به ته وفس راتل نو دغه زی ته غایت ويل کیږي داغه د مکان نوم په مکین کې خودل شو فسمیل مکینو باسم ال مکان اغه سوک چې اغه قضیه حاجت پوره کای نو د تغه اتكون کې اویل شو پس تغه د مک... مکین نومه دا کون کې ترا راجه شو په دې دغه کون کې موصف کله شو غایت سمانه ډک بول کول ورنه اصل کې غایت غزیت ویل کیږي کی چې اغه د آبادی نه جدا او لری پروتوی جوور زیوی او صحابه کرام په نوبت باندې د قضیه حاجت په خاطر د قضیونو تورتل دغه د زینم په ورتلن کې کې خدل شو مراحید جمد مرحاز دا مختصل تویل کې غزې غسل خنۍ غسل به کې اصلي د مراحید معنی مرحاز غسل خانه دا وقد كن به ايضا عن موضع قضاء الحاجه وابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه د قضیه حاجتنه د زین تعبیر په مراحید سره کړی دی او دام کې دلې شي چې دا غسلخانه چې بیت المقدس کې جوړې وي په شام کې نو دا به هم غسلخانه وا او هم د قزا حاجت زید په یوک عموما ننسبه چې په دې کورونو کې اکثرا لیټرینونه په دې شکل باندې با جوړي شي هم پکې کی غسل کیږي او هم زید د قزا حاجت پکې ولري او اصلا ک مراحل ج جا مرحاز جامد مراد د غسلخانه دا او مراد دلته د قزا حاجت زید د بیت الخلاء دا وی چې فوجدنا فقدمنا الشام فوجدنا مراحید شام تلاړل منګه بیت الخلاگان اومندلې چې د کعبه په طرف باندې جوړې شوی وی بل سړی چې ب کې نه ست نو یا به کعبه طرف ته شارات لو یا به مخ راتله من بلک شاندګې کې نه ستلو کې د خپل طرف بدلو کوشش بم کو چې د خپل سینې د کعبه طرف نو واړو او استغفار بم ویلا طلب د بخنی موندله نه کوو د کار د فعل چې مونږ کوي دریم لفظ په حدیث کې شرقي راغلې چې شرق شرق طرف ته مخ کوي غرب طرف ته مخ کوي دا حکم چې دی دا عام دی ک دا حکم خاص دی ان شاء الله رستو په فوایدو کده حدیث کبه مونږه دا خبره واضحه کو و دومره وس واوري چې دا شرقه د تشریق او د تغریب شرق طرف ته مخ کول یا غرب طرف ته مخ کول په قضیه حجد کې په وخت کې د مدینه منورې د اوسیدونکو لپاره خاصه خبره ده او یا د هغه چا لپاره چې دا غوی قبله د جنوب په طرف باندې راځي یا د شمال په طرف باندې راځي زکه کعبه خدا سی او د الله کور دی چې د ټولو دنیا نور ته انسانانو د هر طرف نه ودریږي که څوک د غرب په طرف کړي کعبه شرق طرف تر ازي نو غرب شرق طرف ته ودریږي که څوک د شرق په طرف دی کعبه غرب طرف تر ازي نو د غرب طرف به ودریږي که څوک د جنوب په طرف دی کعبه د جنوب په طرف کړي نو جنوب طرف دی د شمال طرف ته ودریږي که څوک د شمال په طرف دی نو جنوب طرف ته ودریږي زکه د کعبه چې دا د ټولو طرفونو دا قبله دا شمال جنوب او د شرق او د غرب نو مدینه منوره وراده مکی مکرمه په شمال طرف کې واقع ده نو مدینه منوره کې شکل د مشرق طرف ته مخشینو مغرب ته اشاره زی او کله چې مغرب ته مخشینو مشرق ته اشاره زی نو قبله یا چېخي طرف ته راځي چې کله مشرق ته مخشي او یا چېب طرف ته راځي چې کله مغرب ته مخشي ځکه د مدینه منوره قبله کعبه په جنوب په طرف کې د شمال ته مدینه منوره د مکی شمال طرف ته واقع ده او مکی جنوب طرف ته واقع ده او هغه څوک چې د مدینه منوره په محاذات کې فراتې چې داوی هم قبله جنوب طرف ته داوی دوپر هم دا حکم دی ورنه احکام د نبی صلی الله و سلام په حدیث او قران کې چې دی دا عام شکل سره دی په دې کې عموم اصل دی او تخصیص په کې راتلی شي او تخصیص په کې تللی شي نو دشرق او غربو حکم دغه مدینه منوره د سیدون کو دوپاره خاص ته او هغه څوک چې دا دی په محاذات کې او برابرۍ کې پراتی دی چې داوی قبله هم په جنوب طرف کی یا پر شمال طرف کی د کعبه جنوب طرف ته خلکو سیږي او وي به هم شرق او مشرقه او مغرب طرف ته مخ او شاكي يا د کعبه پر شمال طرف ته اوسيږي نو وي به هم مشرق او مغرب طرف ته مخ او شاكي او جنوب طرف ته مخ او شا نه ګرځي دا غریب الحدیث په حدیث کې مشکل الفاظو اجمالی معنی درشو لکه موږ په حدیث منزان پويکو ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ د یو جلیل القدر صحابی دی د رسول الله ملګری دی د انصار او د خزرج د قبیله نه دی انصاری صحابی دی د دنوم د خالد ابن یزید انصاری قسطنطنیه ته نږدې وفات شوې دی ډیر ناشنا او جلیل القدر فقیح او نیک بہادر او مجاهد صحابی دی دا د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د قزای حاجت او د بنګ ته بیانوي وې نبی له صلوات و سلام نه می راته ویلی چکه کلم تاسو ائ مومنانو مسلمانانو چکه کل قزای حاجت ته کېنی د قعبه شریفه د قعبه تعظیم او احترام وکای قعبه طرف ته مخ مګرزوي او قعبه طرف ته بکیناستل او شام مګرزوي شاو مخ گرزول په وړو بولو کې او په غټو بولو کې داتا سو مګرزوي د قعبه احترام وکای نو چکه تاسو کېنی مشرقي یا مغرب طرف ته کېنی یام کعبه خي طرف تر اشیا کعبه چپ طرف تر اشپم دي طریقه کېره شو د قعبه احترام وشي څګه زموږ دا قبله دا الله پاګون تامر کله چې فولو وجوهکم شطره بیت الله طرف ته په عبادتونو کې مخ ګرځوا نو فقځي حاجتونو کې ورته مخ او شان نګرزي دا د احترام به کې تر دې نبی رسول الله صلي الله علیه و سلم فرمای په نور حدیثو کرا غلي دي چې قبله طرف ته لاړی متوکي څوک چې قبله طرف ته لاړی توکي د قیامت فورز به دا, دا سړی را شو لاړ به په تندې باندې پرتیوي تاسو پام کوئ ګوره قبله طرف ته لاړ شرط تونه کوي او سنت طریقو په خوبونو کې مدار جې سړی خوب کله کینو داس طریقه باندې سملی کعبه ترته مخرش خيتر باندې فریز او کعبه ترته مخراشي په داس طریقه باندې زګره کعبه احترام په کار دی دغه کور دی چې مونګه ټول مؤمنان مسلمانان د کعبه شریفي په احترام باندې په تعظیم باندې مامور شوی چې د دې په احترام کو تعظیم باور لکو همدا قیو کور دی د الله پاک جل جلاله چې دا ام المساجد د ټول مساجد و مور ده د ټول مساجد مرجع ده عم د دقیقہ به توافق کیږي او د دې به احترام کیږي دا د دې ته د لحفہ کور ویل شويره تشریف او تکريمه او اضافه ذکر لحفہ ته شويره بيت الله عز وجل بيت الله الحرام د دقیقہ حاجت په وخت کې تاسو د تشا مخمخه مخ وي زګه د عبادتونو پر مهال د تخ غرزي به ابويو بنساري یو خپل تسک چمنه وخت کې شان ته لاړو ګورو چې د دې د بيت الخلاغان داسه جوړ دا شي د چړې کې ني زګد بیتو الخلاده کیناستلو خو طریقه معلومی دا جوړیدلو کې شکل جوړشوي ار سړې پویږي چې د څنګه ځکینم نو مونږ چې به کیناستلو کعبې طرف ته یا شار ته یا مخه راتلله او مونږ به په دې کې ناستلو کې کی د خپل سینې لګه د کعبې نتاوکلله او د الله نه منب خنه غوختله د نن حروفان ها دا اګه کوشش چې صحابه کرامو کوو په کیناستلو کې کی او نستغفر الله استغفار په دوه قسمه یو استغفار لسانی دی او یو استغفار قلبي دی په جبه باندې خو به با د قزای حاجت پر محال استغفار ویل دا جایز ندی د غزه کې به ذکرونه او تلاوتونه نکيږي نو دلته استغفار نه سم مراد ده وی دلته استغفار نو علماي کرام محدثین فرماي چې مراد استغفار نه دلته استغفار قلبي ده زړه کوم د الله جل جلاله ہونا بخنه غختل شي الله موږ ته بخنه وکه اوس دیګ بل طرف نکي ناش تل نکيږي اگر کوم ځان تا و راتاو کو خو خپلمر لګي غرا لګي دیوالونو نو دا زیاده سره جوړ شو دی نو خپل کوشش بم کوو او سره دا غینه به موږ د الله نه استغفار غوښته یا موږ به کله نو تول موږ نه به یره شو لاستبامه دس کړو او دسب مات کړو په دقیقه طریقه باندې یا بشاره غلیو یا به مخ را غلیو نو به موږ چې راو تول نو به هر موږ د الله نه استغفار غوښته چې الله موږ ته بخنه وکړي زما خو کوشش داو چې زبدی کې تاویګونه تاویګم زړه ریک کیناستلم قزای حاجت تو فکر مینو وستانه بخنه غواړم دا د حدیث ایجمالی معنا و حدیث کې مقصد هم دقیقو چې ذکر شو د دې حدیث مبارکنه علماء کرام ډیر مسایل را استلی دي دی. او ډیر آداب یې په بیان کړی دي اولنۍ خبره په حدیث کې هغه دا ذکر کیږي چې په دې حدیث کې د کعبه مکرمه د شرافت او تعظیم ذکر شوی دی چې شونکې عبادتونو کې د دې طرف ته مخ او شاګر زی نو مؤمنان بعد قضای حاجت په وخت کې منعشوي دي چې د قضای حاجت په وخت کې بیت الله طرف ته مخ او شا وگر زی په دې کې نه راغله دا, دا مخ ګرځول نه کعبه ته او د شاګر زولونه د کعبه ته په وخت د قزای حاجت کې یو फायदा بګی دا وښوله ان نحيو ان استقبال القبله واستدبارها حال قضاء الحجه دویمه خبره چې بده حدیث کې ذکر شوی دا اغه الامر بالانحراف عن القبله فی تلک الحال د قزای حاجت په وخت کې به مؤمنان کوشش کوي چې کبلې طرف ته نشاراشي او نه مخراشي لمانه دا چې کله د سې حالات سره مخ شي یو زید سیوی ورکور تلل شي چې په غا کور کې په وجر کې په دیره کې لیټرین په دې طرف جوړ شوی چې خلکو پام نه راغله د مسلې ته نو کاردار چې د افتدان مؤمنان مسلمانان لیټرینونه جوړي بیت الخلاغان جوړي نو د دې لحاظ وکړ شي چې کعبه په طرف باندې نه مخ راښونو شار شي او ک چیرته چې جوړ کړیو دا غو دې د پام نو راغله او بیت وران کړی نه دی نو کوشش دی وشي په دې کې چې کعبه طرف نه به کلک سړی تاو شي کعبه داسې طریقه باندې کینې چې کعبه مکرمه ته شهم رانشی او مخه هم رانشی اومه تبدیک ارشاد د کوشش کوي چې د قزای حاجت پر مهال قابي طرفنا سینا او شاه دا وکر زوی ته ویړوي درېمه خبره داره چې د شریعت دا اوامر او نواحي چي دي آداب او اخلاق چي دي د عام دي ټول امت ته ټول زینو تا او دا اصل له ټول امت ته شامل دي ټول اماکن ته شامل دي خو په دې حدیث کې یو تخصیص راغله د شرقو د غربو د لفظ چې د قزای حاجت په وخت کې چې کلمه دینه کوي یا په داسې ځای کې وي د مکی په جنوب کې واقع مېشته وي یا د مکی په شمال کې مېشته وي هغه خلک انسانان چې د مکی په شمال کې مېشتري د مدینه منوره په محاذات کې فراتی دی په مدینه کې دی او دغه په تره باندې پراتی دی چې کعبه جنوب طرف ته راځي یا په داس ترقه باندې پراتی دی لکه حبشاء یا سومالیا کې فراتی دی چې مکه مکرمه شمال تر او دغه جنوب طرف ته واقع دي دغه خلک د پاره حکومتدار شه قضای حاجت پر محال د دې د مشرق طرف او مغرب طرف تمخ کې نځي کابی طرف ته یا شاو خي طرف راشي یا چپ لاس راشي شاو او مخ د مشرق او مغرب ته کی خدای هغه شهر پرده حکم نه دی چې سوق د مکی مکرمه په شرق طرف کې اوسېګل کمونګه د افغانستان او د ایران خلک او د پاکستان او د هندستان د شرقي طرف کې منډ د مکی مکرمه په شرق کې پراتی زموږ قبله د غرب په طرف کړه تقریبا نو موږ با غرب طرف ته قزای حاجت پوه کې غرب طرف ته شاو شا مخ نه شو ګرځولې دا حکم د هغه چا د پاره دی چې د غوی قبله په جنوب طرف کې د جنوب په تر قبله واقع کیږي دوی د قبله په شمال طرف کې میشتوي یا د قبله په جنوب طرف کې میشتای نو غوی په مشرق یا... مخ... او مغرب ته مخ او شاګر د قضا حق قزای حاجت به وکي او هغه څوک چې د مشرق په طرف راتلی یا د دا... مغرب په طرف کې پراتیری د قبله نو اغوی به مخ او شا شرق او غرب ته نیش راوستل هغه به شمال او جنوب ته کیني وسمن په دې وطنونو کې چې زمون خپل د مغرب په طرف ده نو موږ بیت الخلاګان باید داسې جوړې کو چې کینا سټولو په وخت کې مخه جنوب او شمال تراشي نه دا چې مشرق او مغرب تراشي نو دا د مشرق او د مغرب حکم شرق او غربو حکم دا د مدینه منوره د وسیدونکو لپاره او یا هغه څوک چې په محاسبه د مدینه منوره کې براتري چې په شمال طرف د کعبه کې راځي یا په جنوب طرف د کعبه کې راځي چې دا, دا غوې هم شرق او غرب طرف ته مخ کی خی طرف یا چپ طرف ژوند د بیت الله ترازی د دغوی د پاره خاصه ورن ټول احکام د شریعت چي دي هغه په اعتبار د زینو زمانو د عام وی تفصیص وکړه د دې مقام کې د سنورم کې دلش څلوراو مسله دا نه چي مشرق او مغرب طرف ته مدنی والا او هغه څوک چې په طرفونو کې پراتی دي یا موږ با شمال او جنوب طرف ته کینو مشرق او مغرب طرف ته بنکینو دا ولیکو زکه په حدیث کې دا دکعبی شریفی احترام او د دې تعظیم ذکر شوه دی چې دا مين شعائر الله ده, ده دا هغه کور د چ لحظه کو د د عزت امر کړی دی یو حدیث مرفوع کې راغلی دی اذا اتى احدکم البزارا فليكرم قبلۃ الله عز وجل ولا يستقبل القبلۃ سوقجی غرد قزای حاجت تزیار کوټی قزای حاجت تکینین او د الله د کور احترام دی او کې د قبلې د الله احترام دی او کې نغې طرف ته د مخ او شان نګر زی دا د الله د شعائر نه دی حغه زین شاعر الله چې دابه عام دي شاعر الله فقوال کی دي فقولون کې لګه د کلمه توحید د اقوالو د قران شریف فقوالو کې او شاعر الله په اعتبار د زمانه مراجله دروجی مېش د هغه مېسر دي عزت ترلاسه و دي په دې کې ډېر ادب او احترام راغلی دي چې په دې کې بغیبتونه نه کې بیزه به د مېشنو تیر عبارتونه باندې به تیرې یا ضرور مېش دي عزت دي زی قاداز الحجامه محرم او رجب او شاعر الله په اعتبار د زینو هم راغلي دي اماكنو لکه بیت الله او نور مساجد چې په ټوله دنیا کې خواري دي دا هغه زین دي چې الله جل جلاله د تعظیم منتد تعظیم او د تکریم امر کړی دی به مؤمنان مسلمانان عزت ساتي خیال به ساتي د دی وجه نه چې بیت الله احترام وشي قدر وي شي تعزيمي وشي نو مؤمنان په دې مامور شول چې بیت الله طرف ته ما خوشا نګر زوي د قزا حاجت فر مهال بنځمه خبره دا, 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 دو دو دا ده چې حدیث کې دا ذکر شول چې ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ وایي چې منګ به بیتل منګ بابا په شام کې بیت الخلاغانو کې خپل قضیه حاجت پوره کاوه لکه سینې مم تا اول کوشش بم کاوه چې کله براته یاد شول او کله چې براته یاد نه و نو به بم د الله نه استغفار غوښته دا استغفار په دوزینو کې له مخه ذکر شول یو درچه استغفار په حالت ته قضیه حاجت کړي نو کله چې مراد د استغفار نه په حالت د قضیه حاجت کې شي وبې مراد استغفار نه استغفار قلبي دي زړبانې به خنه غوختل په خوله باندې نه زکه په خوله باندې دال ته به خنه غوختل استغفار ویل استغفر الله من حذر ذنب زه به خنه غوړم الله نه د دې ګنا نه چې دا معنی وشو د الله نه میا دول به په دغه ځکه چې مان عذاب پجب نو که په داخله د دا بیت الخلاق استغفاري نو بیا مراد استغفار نه استغفار قلبي دي چې زړه به زمنګ په دې باندې لګیو چې الله مونږ ته به خنه وکا مونږ نه ګنا صدره شول او یا مراد استغفار نه استغفار خارج د بیت الله نه دی یو سره بمغه نه و تولو کی بنه سوله قضا حاجت بم پورکه به هر څه براو تولو به بم سول شواله کتهو بیت الله طرف تناسوي قابه طرف تناسوي د لار رسول خمو د دینه منکړي نو به بم بخنه غختل چې الله من ته بخنه وکا دا 15 فواید په حدیث کې زمونږ استاد سو د نن درس د دولسم حدیث تعمدت الاحکام پم دی باندې شو چې د قضا حاجت یو لوی ادب فعلی بیان شوه د قضا حاجت په وخت کې به مومنان کوشش کوي د افتدان چې خپل لٹریونو بدرفون په دې شکل جوړ نكي چې کنه استل کې شا یا شار از بیت الله ته یا مخراز از بیت الله ته تشریق او د تقریب مسله د د بیت د د هغه چا پورې خاصولې چې د مدینه منوره و سیدون کې یاد دې په محاذات کې فرات دي د کعبه مکرمه د کعبه شریفه په شمال کې دي یا د کعبه مکرمه په جنوب کې فرات دي او ټول مومنان په دې باندې مکلف دي چې د دنیا په هر ځای کې خپل ته به ګوري خپل ځان ته به ګوري جزاکینا بیت الله تعالی مخرجونه شاور تراشی الله جل جلالهونه د صحیح بیان کولو توفیق او د عمل کولو توفیق واړو الله ل موږ او تاسو په دې آداب برابر کی تر څو چې زمونږ ټول کارونه ټول عمل د الله جل جلاله په دلبار کې عبادتونه باندې بدل شي زمونږ عادتونه په عبادتونه بدل شي زمونږ قزای حاجتونه په عبادتونه بدل شي زمونږ خوونه د الله په دلبار کې په عبادتونه بدل شي او دا به کله کېږي ورونه چې کلمنګ ټول قبل اعمال طول النبي عليه الصلاه والسلام بطريقه باند ان شاء الله زمن دغه ټول اعمال بد الله په بدل بار کې عبادت باندې الله جل جلاله دې منګه توفیق نصیب کئ اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين